دا مرنن اتلسم د چیل تراغلی 2000 انسانان آسی یخو مړه کړه در به در رسول ټوک ټوک سول نه ډوډۍ پرسی نه چای پرسی نه څوک خرڅ لري سپینډری ماشومان زنانې دا ټول د بند پاتې دي صاحب وګور موږ دا غواړو چې په بارډر خلاصون غواړو دواړه طرف ته داسمه خلاص دي سخت پذاب دي دغه دې خواشینې ده چې وایي هسې ما دې موږ ته یو دونه لا راکړي چې موږ ورسو تر خپلو کورو یا تر خپله ځایه پرې دا جنجال پر دغه وایي چې مینې دوی له ورلو هغه په مخه راواخي دلته ساتنګې دي نه شي کېدای یخ تباه برباد